بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو زده کونکو خللا رحمت ټول روغ او جوړ صحیح او د هر فیمه مضبوط بل مخکینه لواس مو چې ده چرګانو ده زای ساتنه په حق لو په کډول زکړی او ساکړنی ده نن باید په برس په ډول پېتوره سولي سی نن ګرانو زده کونکو راځو د ټول د هر فیمه مضبوط بل لپاره مو چې ده تغذیه په حق لدان او د تغذیه د چرګانو تغذیه په حق لدان مو په مخکنیو لسته کول واسطه چې چرګان باید هغه ځای کې چې ژوند کوي پسې ډول ژوند کوي او هغه ځای کې چې ژوند کوي باید په کوم رقم شرایطو باندې برابر وي نو نن مو د چرګان تغذیه په حق لدان د هغوی د تولید مسل او همدارنګه د نورو معلوماتو په اړه تاسو ته تا لوست تر کوئ چې مخ شرایط ځای ولولې نورابا سوربلاسته مو چې دې تغذیه په حق لګا کله چې د چرګانو بچیان یا کوچني چړګوري چې د پلومړی زاله لپاره دنیا تر راځي نو دوی مېډه خاړو ته اړتیا لري دوی راځو را نسې خوړل لنه د حمدله لپاره دوی ته مایه داني چې د اومچ په نامه یادې کیږي دوی ته ورکول کېږي هاه اومچ د غنمو د اورو سخه یا د جوو رو د اورو سخه جوښوي دي تر سودي تور کړسي نو دوی زکه چې وړکی وی لکه څنګه چې تاسو په تصویر په کتاب وګورئ دو دوی وړکی چورګوري دي نو دوی نسې کوله چې هغه ته داني هزم کړی نو د حمدله لپاره دوی ته د غنمو او د جوار سخه وړوکی داني جوړوي خوړو جوړوي تر سوده هغوی د بدن ماوات چې کوم ترټیل لري هغه پوراشي نو د hebdom لپاره کلاتې د چرګان غټي د چرګوري غټي نو دا معلومدار خبره ده چې دوی نور انرژي ته ضرورت لري لګډي رې انرژي لګټیر خوړه دا ارتیا پیدا کوي ځکه چې د دوی فعالیت په روزمری ډيريږي نو دوی غټي نو د همدې لپاره په هغه وڑکیو دانو د دوی د خوراکي توکي پورې کې د نشې نو د همدې لپاره دوی کلچ غټسي د تا غټه دانه ورکول کېږي نو دا غټه دانه د دې لپاره چې دوی ته انرژي ورکړي دوی کالجه خپل ژوند ته ادامه ورکړو دوی ته د غټه دانه د غړو کوټو ميدګي سخه همدارنګه ده جوار مې او هغه پوډر سخه جوړي کی او دې تا ورکول کیږي نو کله چې موږ چرګانو ته د سخه ورکو یا داسې داني باید دې تا فکر یا پام ونيسو چې د دوی هغه لوخه چې موږ ورته دوتي ورکو خاړه ورکو هغه باید پاکوسي ترڅو د هغوی د ناروغي سخه مخنیوي وکړي صرف لریږي چې د دوی د ناروغي سخه مخنیوي کیږي د دې لامل هبږي چې د کاکړتیا او د کثافت سخه په یو که ساتن او مخنیوي وشي نورو به خپل بللن وانه چې د بللن موده مسل زیګیدل یا توليد مسل په نامدا نو الوتن کې چې دی د ټول خپل بچي په هغې کې ساتي او د هغې په وسيله یعنی د مور څخه بیرون د بدن څخه د کول شي چې قبل هغه غان تا ودا ور کړی او هغه سه بچان رابسي نو زموک کارکوهان او پوهانوالان د ایت مافق شوی دي ترڅو چې د الوتین کې او د بازه اهلی حیوانات چې د هغه د شودي غوخه او همدارنګه پښمون زخه استفاده کو نو د ایت پوهانوالان د ایت کامیاب شوی دي چې ترڅو هغه په خټاول او په داول داول شکلونو هغه اصلاح کړي لکه د چرګانو اصلاح کول یا د چرګانو اصلاح کول د پدپیټوګا د بچي استلنو چرګان او همداسې نور حيوانات کارپوهان د تا مفخښوی د چي دوی وشي کولای داسه حيوانات په دوه دوله اصلاح کړی لکه یو دوله چې د پدپیټوګا بچي استل یعنی د چرګانو یو دوله بچي استل یا تولد مسلکول په پدپیټوګي دا خپل نوم نه معلوم ده چې چې دوی دا دا سويچ چرګه د دوه یادري میاشت له پاره هغه نه چوي او دوی کلچ هغه وچوینو یو وی سورزه دوی باندې ورځ تیری کی ترسو هغه د اګینه بچی راوزی او د په طبي دولوي زکه خپل چرګه په هر وخت هغه وچولاو هر وخت زرو په هغه کینی او خپل هغه کتنه دنیا تر والی نو دا شکل د طبي شکل په نامي ا دی چې هغه هغه باندې کوم چرغان کینی او وغار چې د هغه نه تولد مسل وشي او یو بل چې ګورې تر لاسه کړی نو هغه کې باید د شرایطو لري لکه حګی بایډ نو فالرون کی وي او همدارنګه حګی بایډ درس درس نیو شاوخاتای کوم خط شوی نووسی حګی بایډ شکل کلو لاوسی او هغه سه اگې چې وګ دی ډیره د هغه ساګوی څخه بعد مخنیوي شي چې ترسو حګوی په تولید مسلو نکرياو حګی بایډ 2009 ترسو د هغه نه یوخه کوچنۍ چړګړې دنیا تاراشتي نو موټه ستو ته ویل چې به په 2 ډالر کولیشي چې په دوه ډول ډول دو لري تولید مسلو کر یو طبيعي او یو مسنري له طبيعي ډول مختاصه شریک کړي نو په طبيعي ډول د دوی ځای باید سرنګوسی چې ترسو حالت د یو شي کولای خپل هغې په خا ډول پېکيني او تري چولګري تر لاسه کولای یوشي نو مګباي دوی ته داسې دو یو کارټن 450 جوړ کو چې اندازې تقریبا 2 غټوي ترسو دوی شي کولای حالت په راحتۍ سره کینی نو بعد ل دوی هغه کارټن په زمکه کې مګباي لک خاورو شي دوی حغه لغواخه واخلو او دا خپل د کارټن سطح هغه مساحت پیډ کړو بعد له هغه بیا لک خور پکی واچو او لک واخیابوسک اولرو هغه پکې اچو نو تر دې چې هغه کارټن لګنیمشي او دا سطحای هموارش یا نرمشي نو بعد له هغه مکاوله شې چې سوداني اگې چې مختص د مخ شرایط لاره اولې نو هڅه اگې کوله چې حالت اكيد او زموږ هغه چرګه چې پکور کړي نو هغه په بوزو او کینوونو ک هڅه کوله چې یوخه تولید مسلو کړی او هره چرګه کوله چې د ترپینځه لاسو د نوو اگایو نه بچی راوواسي نو دا د هم دې تبي تبي په شکل هغه زای و چې هغه باید کوم رقاب زای کې خپل تولید مسل په راحت سره وکړي نو همدارنګه موږ اوایل چې مصنوعی بچیستل هم شت دینو مصنوعی بچیستل د سويچ په همغه هغه و کې سربلر دي چې موږ کاوله شو چې څرګږي نو دا د ماشينو په واسطه هغه ماشينو یو قوتګانو کې تودوخه اکسیجن د ماشينو په واسطه حالت ده, ده نکې کی ده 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 او کې د شچې دا هغه هغه هوا بدل د کلی او د داسې یو هوا ورتورکوي ترسو د هغه چرګي هوا ولري نو لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې د سنگلتا کتاب ګوري دلته د مسنۍ په شکل حقیقانه پقوتې یا ماشينونکو کې خوستل کیږي اکسیجن او توډوخه په آزاده شکل ورته ورکول کیږي چې دا د مسنۍ په ډولوي او د سودا کولو لپاره د دې کولو چې سودا کو په حق لم کول شي چې هغه اگینا یو ورکه کوچره تر لاساکرو نو دا زموږ نه نهایلسته سبا په خټه ډول زده کړی که کوم سوال پښتنې پوښتنه یا هم کوم مشکل <سؤال> لري په لست کې مو مخ سره په کمنټونو کې شریک کړئ رانیدان د مو حمد د چ دل تا تاسو ته د هاګیو د طبي بچیو استل لپاره مناسب ځای تعین شوای دی چې ما تاسو ته ویلې خو تاسو به داس یو کارتن جوړ کړئ چې هغه د هاګیو لپاره یو ځای وسې تر څو چې هغه اوسې کاله حال تاکینی او دا یو عملی کردې تاسو یو ځای وکړی او کومتون کې مکت یو ځای شریک کړئ نو تر دې چې به رازم تاسو ته بل واستره کوم د الله په نام خو وخت له